د اختر شپه د اخرې روجې ماخام لا نو پکټ کې ناستو مخپه غونډیوم ځان را ته داسې ښکارې د ملګرو لکه چې ورک د قافلې نه یم د خپل کور خلق را ته هم حیران وو زه په سوچونو کې ډوب شوی وم چې زه په سوچونو کې ډوب شوی وم چې ناګهانه لس کلن بچی مې په منډه منډه زما خواله راغې راته وی بابا خبر یې که نه ما ته ملګرو یو خبره وکړه ما ته هغوی وویل سبا اختر دی یو ویل ما له پلار جامې اغوستې بل ویل ما له پلار څپلۍ اغوستې ما ته یوې تالې څه اغوستې زه ورته غلی شوم خاموشه شوم ما ورته وی لږ غوندې صبر وکئ زه مې پوښتنه له بابا کوم بابا زه هم نوی پیزار خوښوم ما له به هم نوې جامې اخلې ولې مونږ حق د سیالۍ نه لرو څه چې دا خبرې ما واورېدله له ډېره درده مې ترې مخ واړو ما ورته وې زمان یازبین بچیه تا له به هم نوې جامې اخلم تا له به هم نوې پیزار اخلم چې زما خبره واورېدله زما له غېږ نه یې منډه کړله چې زما خبره واورېدله زما له غېږې نه یې منډه کړله خپلو ملګرو ته یې چغه کړله چې مې د کور دروازه خلاصه کړله ما خپل بچی په وینو سور ولیدو ما چې په غېږه ما خپل بچی په وینو سور ولیدو ما چې په غېږه کې روچت کړله نو زما بچی په آخري سلګو کې زما نه بیا نوې جامې وغوښتې بلها علم مې دروازې له راغې د چا د لاسه چې په ویرخته وم هم هغه خلکو راله ډاډ راکوو ما خپل شهید بچی سینې ته جوخت کړو د کلي خلکو ته مې سوال وکړو زما د کور ډیوه مې ووژله د بل چا کور کې تیاره جوړه نشي له دې خبرو نه ګوریز په کار دی له هوایي ډزو پرهیز په کار دی هره لحظه هر لحظه مې په غوغا تېره کړه د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه